د هغه د وخت د کافرانو نه را روانه د مخکې به یې پلار نیکه کول او اوس یې چې دی دا بچي کړي او الله رب العزت قرآن کې وایي دا کم چې د دې د خولې نه را ظاهر شوي دا ډېر کم دي د دې په زړه کې بغض ډېر ډېر پروت دی دا اوس چې دا بله رسپرانس والا وکړم رسول الله صلی الله علیه وسلم کارټونونه چې جوړ کړم د دې په زړه کې د دې نه ډېر زیات بغض پروت دی او هغه تیر تاریخ ستا یاد دی چې وایي د بیت المقدس فتح کړو خو موږ یې په سمه ګورو موږ وایو موږ هم بیت المقدس په سر کې فتح کړو او په منځ کې فتح کړو انشاءالله بیا به پرې ډېر زر توره جنډه ودرېږي بیا به دې ودرېږي خو ته موږ ته زموږ تاریخ هم وګوره چې موږ ستاسو خلکو سره څه کړي دي موږ به طور انسان ورته کتلي دي خوا زموږ مذهب والا و یا نه موږ ورته به طور انسان کتلي دي موږ ستاسو د عبادتخانې دومره خیال ساتلی دی چې عمر رضی الله تعالی عنه راغی ستا پادري ورته ووایي چې زما په دې عبادتخانه کې لمونځ وکړه هغه ورته وایي چې نه په لاسو باندې خور یې اوچتوي او بار یې لمونځ وکړو ورته وایي که ما نن دلته لمونځ وکړو مسلمانان به سبا تا مجبوري چې زموږ خلیفه لمونځ کړی دا ګرجه راته پرېږده موږ ستا دونه خیال ساتلی په طور انسان ورنه په طور مذهب چې دی نو ستا مذهب خپل ختم کړی نو نن د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې خلک ګستاهي دي اول ولا پیغمبران سم هره علاقه کې خپل پیغمبر جوړي چې په هغې کار ونه شم نو بیا هلته د مرکز نه اول پیغمبرانو ګستاخي وکړي د صحابو ګستاخي وکړي چې په هغې کار ونه شي نو بیا چې سم مرکز وي د کوم ځای نه چې ټول پروګرام چلېږي نو بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاهي هلکه اول دې د خپلو مشرانو نه تپوس وکړه د کافرانو نه د مسلمانانو نه مه کوه هغه متنبی والا وی بنا هغه ده چې بنه یې صفت وکړي چې دشمن یې صفت وکړي نو دا چې دی نیک سړی دی ته اول د خپلو مشره مایکل هارټ نه دې تپوس وکړه انسایکلوپیډیا ورپسې وګوره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څه عزت دی د هغه څه احترام دی د هندوانو نه دې پرې تپوس وکړه هغې پرې غټ غټ کتابونه لیکلي دي او هغه خو ظالمانو رحمت للعالمین هغه د ټول عالم دپاره رحمت نن خلک راځي او هغه خلک دا څوک کوي دا چې ځان ته د جمهوریت علمبردار ځان ته امن پرسته د امن علمبردار ځان ته چې دی پویه خلک مسلمانانو ته ناپویه ځان ته چې دی سیکولر خلک او مسلمانانو ته څه بنیاد پرسته دا هغه خلک چې په مسلمانانو باندې د دهشتګردۍ لیبل لګي دا په مسلمانانو لګېدلې دي دې معنی او که نه بله خبره ده چې ستا کیسه روانه ده ته په دې پروګرام د سره ځان نه خبرې دا هغه خلک چې په مسلمان دهشتګردۍ لیبل لګوي نن د ټولې دنیا د مسلمانانو زړونو ته ازار رسوي د ټول مسلمانانو زړونه دردۍ په دې باندې عللیلان یې چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بې حرمتي کوو او عللیده هر چاته ازادي ده نو که چېرته هر چاته ازادي نو د ترکی صدر ورپسې بیان ورکړه چې دله د علاج پکار دی د دماغ له علاج پکار دی نو ګوره د ترکی نه خپل صدر چې دی دا راواپس د خپل سفارتخانې والا راواپس نو ستا د وزیر اعظم او د صدر د دومره عزت وي ستا د صدر او وزیر اعظم څخه دا ټول مسلمانان راجمع کړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل مبارک خور ته رسي هغه دا لکه موږ خلک وایي چې انسان په نور باندې چې دی د هغه ورولي توکاڼې نو واپس باده په مخه زه انسان نه دا څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخي کوي د ده مثال د سپي دی لکه سپی چې لاړې د خولې نه بهیږي او په مخ باندې واپس په ده باندې را روان ستا مثال د دغه دی بلکې که د سپي سره دې تشبیه ورکړو دا هم د سپي توخین دی ځکه الله وایي ان شر الدواب دا ځناور نه هم پاک وایي د هغه شان خو الله رب العزت اوچت کړی دی الله رب العزت وایي ورفعنا لک ذکرک اے محبوبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات نو پیدا ستا نور میں پیدا کرو تمہیں اعلیٰ اوچت گرزولے کائنات پیدا شو تمہیں بیام اوچت گرزولے کائنات بنی بیام امتا اعلیٰ اوچت گرزولے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورفعنا لک ذکرک ستا اے علماء بھی پوئی گی ورفعنا ذکرک لکه پکې پرېږده اے محبوبه موږ ستا شان اوچت کړی دی او چې لکه پکې ولګې اے محبوبه موږ ستا شان اوچت کړی د ستا دپاره مو اوچت کړی دی
هسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاعر وایي گویا تا څنګه واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. هغه امام ابو حنیفه سے پس یو پیرا چا خبرې وکړې، هغه به چا خبرې وکړې، امام ابو یوسف رحمت الله علیه ورته وایي اغسل فمک اولا بالماء الحار او الصابون. وی دا خوله دی اول یا په ګرمو اوبو باندې وینځه او بیا یې په صابون باندې ښه پاکه کړه او ثم کل ابا حنیفه، بیا ووایه چې امام ابو حنیفه. ستا خوله د دې قابله نه ده چې ته د امام ابو حنیفه نوم وایې. موږ خو ګناهګار یو، زموږ خوله د دې کار په خدای که د دې قابل یې چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم مبارک وایو. دا خو د الله په موږ باندې په خدای یقین وکړئ احسان دی، ورنه دا کم چې دا یو څلور پنځه واقعې تېرې شي تاسو په ایمان ووایئ په دې امت کې کومه ګناه ده چې هغه نشته. دا په خدای پاک نه رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کړی د احادیثو کې راځي چې خدای پاکه زما امت به په اجتماعي عذاب باندې نه هلاکي. والله کني ناپتول کې کمی کم ځای کې نشته، لواطت په کم ځای کې نشته، هر اجرا هر بیٹک هر لاره کوڅه حتی جماعت ته بچ نه دی. د رسول الله صلی الله اوس خو مسلمان داسې حد ته رسېدلی دی چې د فرانس والا خپله دفاع نه کوي، اوس هم لګیا دي مسلمانان د هغې دفاع کوي. ما د هغه وخت هم یاد دی، ما کتلي د دې ځای د خلکو چې کله فرانس کې حمله وشوه چې چا کارټونونه جوړول نو د فرانس جنډې په پروفایل باندې لګولې، د فرانس جنډې. هغه ستا ذات پسندي وه یو څه بل څه. اوس به ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره دی یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم قدر شیر کړی دی. موږ څه کړي دي؟ د هر چا ګوره یاد ساتئ، بنیادي خبره یو ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سپو په غپاري باندې مسافر خپله لار نه پرېږدي، خپل مقام ته ځان رسوي. د سپو په غپاري باندې د چا مقام نه کمیږي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم عزت دی نو هغه نه کمیږي، هغه نه کمیږي، هغه اوچت و. نور به مرسته سره د مناظر حسن ګیلاني صاحب وایي یو شخصیت داسې و چې راغی او مسلسل هغه چې دی د اوچتوالي دپاره راغی چې څومره زمانه تېرېږي د هغه شان به دومره اوچتېږي، دومره به اوچتېږي. نو عزتمندو د هغه عزت خو نه کمیږي. اوس زما ستا هم څه ذمهواري جوړېږي، زما ستا هم څه موږ په مسلمان معاشره کې پیدا یو. ته په خدای یقین وکړه دا کلام دی د دې دپاره به ته یو ته منت کوې چې راشه زوی دې کېنوه، ته کېنه قرآن ته کېنه، راشه دې زمونږ ذمهواري دا ده چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګر مو صاحب یو ډېره ښکلې خبره وکړله. هغه وایي هغې ګستاخي وکړه، هغه ډېر بیا ډنمارک والا کړی وایي هغې ګستاخي وکړه، دې خبرې ته ښه ذهن وساتئ. وایي هغې ګستاخي وکړه، خو کافران دي، هغه صرف دشمن دی او دشمن به کوي، قرآن درته صفا ویلي. خو ما او تا چې دا کومه رسته رزه ګستاخي کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت چې دی هغه نالې ته غورځو، ډیران ته غورځو. دا ما او تا چې د قرآن خلاف لګیا یو، بنیادي خبره دا ده یو چې موږ د سنتو تابعداري شروع اسلام راټینګو. ګوره دا ګوره بنیادي دفاع به دا وي چې دا موږ دفاع کړو. دویم نمبر خبره دا دویم نمبر ستا چې څومره هم لاسرسی دی، که د سوشل میډیا تر حده دی، که هغه چې دی نو هر تر کومه پورې ستا لاسرسی دی چې د هغې مطابق ته خپل اواز دا اوچت کړي. او درېیمه خبره چې تر اوس خو دې وایي چې چا وایي چې دا هغې مافي مو په مافۍ باندې توبه خدای ته وخت بس نشته. سلطان صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه وخت کې چا چې دې ګستاخي کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان کې چې حاجیان یې راټینګ کړو نو هغې ته یې وایي چې کوم دی ستاسو هغه محمد چې اوس هم بچ کړي. نو سلطان صلاح الدین ایوبي وایي خدایه وایي مرګ تر هغې مه راوله چې تر څو مې دین یې راټینګ کړی. نو درې بادشاهیان هغې راټینګ کړل چې راټینګ یې کړل. دوو ته یې وایي زه یو ته یې وایي تا د دې وجې نه پرېږدم چې تا دا خبره کړې وه چې څوک ته اوس کوم دی ستاسو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم. وایي تا رسول الله صلی الله علیه وسلم یادو. وایي زه خادم یم د رسول الله صلی الله علیه وسلم او زه د هغه د دین تپوس کوونکی سړی یم. نو خبره دا ده، یو بنیادي خبره دا چې د دین تابعداري شروع کړو. ځان ته دې وګورو، خپل کور ته دې وګورو چې نن به زما کور کې چا د ماسخوتن لمونځ کړی، نن زما بچې څومره کم قرآن ته ناست دی، نن چې دې زه څومره ما د نیکۍ کارونه لومبي بنیادي طور ځان سمول. دویم نمبر د دې خلاف چې ستا څومره وسي هغه اواز ته خپل اوچت.
دریم نمبر تر کومې چې دغه شی لا روان دی یو څه بس نو که چا څه اغوښتي په کور کې وي مصنوعات دي وغیره نو بس هغه ټیک ده او نور د هغې لیسټونه خواره دي چې کوم د هغې مصنوعات دي نن سبا معاشي جنګ دی ټول معاشي ته ورته چې چا له ملا ولګوله ستا په 10 روپو باندې به ته څه نه کېږي خو ډېر لوی نقصان هم پرې کېږي خو چې ستا 10 راغونډ شي د بل چې کوم د هغې لیسټونه دي کوشش د انسان وکړي چې دغه څیزونه دې لا نه او عرب والا ورله دا کویت والا ترکي والا او غالبا قطر والا یو څو ملکونو ورله دا زور ورکړ نو لږ ملا یې ورله کیم نه ولی نو که موږ هم دا لږ زور وکړو الله ربالعزت به راله اجر هم راکړي او زمونږ به دغه وسي نو بس د هر چا خپل سړی په خپل وس باندې پړ دی الله ربالعزت د نیکۍ توفیق راکړي